ګوري په نننۍ نړۍ کې چې کوم اقتصادي روابط دي دا بدون د بانکي روابطو یا بانکي تسهیلاتو څخه هیڅ ممکن نه ده. اما متاسفانه چې نن سبا تاسې ګورئ په افغانستان کې بانکي سیستم یا بانکي هغه سهولتونه یا روابط چې د نورو نړۍ سره دي په ټپه ولاړ دي. دا د هغه تجارانو لپاره سرمایه ګزارانو لپاره چې څوک غواړي خپل اقتصادي فعالیت په یو ملک کې وکړي او دا بانکي تسهیلات نه وي هغوی نشي کولی دا کار وکړي. دا په دې معنی که دلته زموږ تولیدي کارخونې دي هغوی د عموم موادو راغوښتلو لپاره مجبور مکلف دي دوی بهر ته پیسې ولیږدوي، اما بانکونه دا سهولت نه لري یا په دوی باندې تاجرات دي یا نشي کولی چې په هغه اندازه باندې خارجي اثار دوی بیرون ته واستوي چې دوی خام مواد رسي. نو په دې معنی چې دلته کله خام مواد رانشي کارخونې به ودرېږي، که څوک تجارت کوي هغوی به نور پاخه مواد نشي راغوښتلی، د هغو تجارتونه به ولاړ وي، بېکاري منځته راځي. دا اقتصاد خپله یو غیر منظم حرکت ځان ته لاسته راوړي. نو په دې معنی چې دلته اقتصادي وضعیت به بیا د بحران خواته ځي. د دې تاثیرات په لنډ وخت کې کیدای شي ډېر کم وي، اما د دې طویل المدت تاثیرات ډېرې بدې اغیزې لري. په دې معنی چې دلته به په بېکاري په لوړه کچه موږ تاسې اوس ګورو چې نن سبا زموږ وګړي دې نه فریاد کوي چې بېکاري علتونه یو له علتونو څخه دا ده چې زموږ بانکي روابط، زموږ اقتصادي روابط چې کوم دي هغه اوس په ټپه ولاړ دي او هغه هم د تاثیراتو له امله ده. په دې خاطر باندې باید د دې هر څه مشکل د رفع کولو لپاره باید له نړیوالو سره داسې بحث وسي چې دا د افغانستان د دولت پورې مربوط یو کار نه ده، د افغانستان د وګړو یو پورې مربوط یو فکتور ده چې دلته باید هغه تاجرات وزه نه شي عام خلکو ته یا هغه سرمایه ګزارانو ته چې د افغانستان په اقتصاد کې یو اساسي رول لوبوي، مثلا خصوصي سکتور ده، دوی باید د فشار لاندې رانشي چې په آینده کې بیا د دې مخه نیول یا بیرته د دې کنټرول دومره سخته وي چې بیا کلونه کلونه ونیسي یا هم دومره کومکونو ته بیا ضرورت شي چې د هغوی بیرته راټولول به ډېر سخت وي دوی ته. نو بیا هم نړیواله ټولنه په دې کې هغه اساسي رول چې کوم لري هغه باید دا کې او دوی د مسؤلیت لاندې راځي. په دې معنی چې د دوی علت دوی دي چې دلته په موږ باندې تاجرات وزه شوي دي او نشي کولی هغه تجاران خپل اقتصادي فعالیتونه په مخ بوسي. بله پوښتنه جناب کاکر صاحب، په کوچنیو اقتصادي فعالیتونو کې د مېرمنو ونډه څومره مهمه ده؟ کوچني تشبثاتو کې د دوی لاس څومره مهم ده؟ او اوس روان حالت کې فکر کوي نور هم فرصت شته چې دوی ته چانس ورکړل شي چې په انکشاف کې اقتصادي فعالیتونه ګوري. د میرمنو ونډه په د کورونو په اقتصاد کې یعنی د خانوار اقتصاد کې ډیر مهم رول لري. دا په دې معنا ده چې زموږ په ملک کې هغه میرمنې یو ډیره غټه فیصدي جوړوي چې هغوی د دې جوګه دي چې هغوی کار وکړي. یعنی په دې معنا هغه میرمنې چې کار کولی شي او یا دوی ته د کار فرصت نسته او یا هم دا ده چې دوی باندې بعضې داسې تاجرات دي چې نشي کولی خپل کارونه په مخ بوځي. یعنی هغه میرمنې چې د کار وړ دي هغه په غټه کچه باندې موجودې دي. د دوی تاثیرات د کورونو په اقتصاد باندې خانوار اقتصاد باندې اساسي رول لري. په دې معنی چې بعضې کورونو کې نارینه نه وي هغه میرمنې کار کوي او ورسره اکثر اوقات داسې کیږي چې بهر ته د اسهارو د لیږد د مخنیوي سبب هم کیدای شي. په دې معنی چې دوی ډېر داسې لاسي توکي جوړوي چې هغه خلک ډېر خوښوي. یعنی په دې معنی چې هغه افراد چې په بهرني یعنی بعضې لوکس اشیاوې اخلي هغه به بهرني نه اخلي، د لاس جوړ شوي توکي به اخلي او هغه خلک ډېر خوښوي. په دې معنی چې دلته یو نوه هم د پیسو حمایت منځته راځي او هم هلته عاید خلقیږي، هم دوباره دغه پیسې او اقتصادي چرخ چې ده بیرته په خپله په دې ملک کې دوران کې راځي. په دې معنی چې خپله دغه میرمنو ته به هم ګټه رسیږي او خپل د ملي اقتصاد ته به هم ګټه ورسولی شي. بله پوښتنه جناب کاکر صاحب، موږ یو غرنی ملک یو، د ساختماني توکو نه په داخلي پروژو کې خریداري یا رانیول یا د دوی ملاتړ څونه کولی شي چې هم په داخل کې د پروسس او هم د مصرف او هم د تولیدو دا زمینه سازی وکړي او ګوري. ټول هغه موارد یا مواد چې کور دننه تولیدیږي باید له هغو نه استفاده وشي. داسې په ساختماني بخش کې کوم مواد دلته شته، کوم مواد جوړیږي او له کوم نه استفاده کیدلی شي،
په قطعي ډول باید هم زموږ تجاران خصوصي سکتور هم افراد د دې جامعې او هم حکومت باید دې داسې حمایت وکړي چې خلک هم دې ته تشویق شي تر څو کور دننه تولیداتو نه استفاده وکړي. او ساختمانی مواد یو له هغو موادو دي چې اکثر وخت په دې باندې ډېر زیات مصرف راځي، په دې معنی چې د هغو خرید قیمت یو څه لوړ وي. نو د دې لپاره باید کوشش ونیسي تر څو بهرني ساختماني مواد چې کوم دي له هر لحاظه کې تاسو حساب کړئ. هغو بعضې کولی شو موږ مثالونه ورکو ګورئ، موږ د پایپ جوړولو ډېرې ښې کارخونې لرو چې هغه په ساختمان کې اشدې ضرورت دی. له دې سره موږ سیخ یو مثال ورکولی شو چې افغانستان اوس په ځان بسیا یو ملک ته د سیخ ګول یا د نورو مواردو کې. نو په دې معنا چې باید هم دولت له دې سره حمایت وکړي، هم خصوصي سکتور چې کوم بخشونه چې په دې کې ساختماني کارونه کوي هغوی باید له داخلي موادو څخه یا داخلي هغه ساختماني مواد دي له هغو نه استفاده وکړي تر څو وکولی شي دلته یو د حلقه مکمله باید سره وتړل شي، په دې معنی چې دلته به ټول اړخونه خپلې ګټې هم پکې وویني او د ملک اقتصاد به هم رشد وکړي. درسته پوښتنه وکړه کاکړ صاحب، ویل کېږي له کرنې وروسته غالۍ او صنعت دویم نمبر صنعت د شغل په ایجاد کې افغانستان کې د تیرو شلو کلونو کې توجه نه ده شوې. د دوی لپاره د اومو توکو برابرول، د دوی لپاره د کار مناسب ځایونو برابرول د افغانستان په لوګو د دوی صادرات دا څونه مهم دي او څونه د ارزښت وړ دی د ملک په اقتصاد کې؟ ورې متاسفانه باید ووایي چې په وروستیو کلونو کې اکثر وخت د افغانستان غالۍ د نورو ملکونو په نامه صادر شوي دي. یعنې دا په دې معنا چې دلته هغه سهولتونه نه وو چې خلکو ته باید ایجاد شوي وای او هغوی کار پکې کړی وای تر څو غالۍ تولید کړي او بهر ته صادر شي. او ډېر نور هغه ملکونه چې زموږ هغه مسلکي خلک وو چې غالۍ به یې جوړولې هغو ته یې سهولتونه ایجاد کړل او د هغوی په نامه باندې غالۍ صادر شولې. په دې کې شک نشته چې دا هم یو له مهمو بخشونو څخه ده چې دا د افغانستان په صادراتو کې له نموتو اشیاو څخه غالۍ شمیرل کیږي. په دې کې هم د شغل د منځته راوړلو ډېر ښه فرصتونه شته. دلته باید حکومت دوی ته هغه سهولتونه چې دوی ته وړ دي او ضرورت دي هغه باید ایجاد کړي او هغه مسلکي افراد چې هغه په ډېر لرې پرتو سیمو کې پراته دي او په ډېر اولیه شکل باندې دوی غالۍ تولیدوي هغوی ته باید په عصري ډول باندې سهولتونه منځته راشي تر څو دوی وکولی شي په کم وخت کې او په ډېر کمیت باندې یعنې ډېر مقدار باندې غالۍ تولید شي تر څو صادر شي نورو ملکونو ته. ډېره زیاته مننه.